ها دا یورو سوال کړی دی وی چې یو کس دا خبره کوله چې هر موحد به جنت ته ځي، هر موحد به جنت ته ځي، دې کې شک شته ځي به جنت ته کوي، نو بیا عمل ته څه ضرورت دی چې هر موحد جنت ته ځي؟ او دا یقیني خبره چې موحد به جنت ته ځي، نو بیا عمل ته څه ضرورت دی؟ الجواب دا خبره کول چې هر موحد به جنت ته ځي عمل ته څه ضرورت دی، بس عمل به کوه کینه، دا باطل خبره ده. وجه دا ده چې رب العالمین دا کتابونه ولې نازل کړي دي، الله سبحانه وتعالی دا پیغمبران ولې رالیږلي دي، اخر څه مقصد دی په دې کې چې زما او ستا عمل ته ضرورت نشتی، نو دې پیغمبرانو ته څه ضرورت وجراتلو؟ چې زما او ستا عمل ته ضرورت نشتی، نو دې کتابونو ته څه ضرورت و؟ دې علماو ته څه ضرورت دی؟ دې بیانونو ته، دې درسونو ته، دې تقریرونو ته، دې ته ضرورت څه و چې عمل ته ضرورت نشتی؟ دا خبره کمزوري ده. ولقد بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الله وی ما هر امت ته پیغمبر لیږلی دی چې بندگی د الله وکوي او د غیر الله د بندګۍ نه ځان وساتي. نو چاته هدایت ملاو شو چاته ملاو نه شو الله. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی دی حدیث سوی کې دی، امام احمد راوړی دی، انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق. زل دې پر را لګلې مو چې زه خلکو ته ښه اخلاق وښیم. نو چې ضرورت نشتی اخلاقو ته او ضرورت نشتی اعمالو ته، نو بیا د پیغمبر د څه دپاره راغلی دی؟ نو چا چې هم دا خبره کړې ده دا کمزوري خبره ده. بل دا ګوره، الله دا وی ومن یعص الله ورسوله، چا چې د الله او د الله د پیغمبر نافرماني وکړه، یدخله نارا خالدا فيها، دی به جهنم ته ځي. نو که چېرته عمل ته ضرورت نه وی او صرف دا چې زه موحد یم او بس په ډډه ولګوه، نو بیا د دې آیت څه مطلب دی چې چا د الله او د الله د پیغمبر نافرماني وکړه دی به جهنم ته ځي؟ دې څه مطلب شو؟ دویمه خبره هغه دا یاده که یو سړی دا وایي چې مسلمان به لازم جنت ته ځي، موحد به جنت ته ځي، عمل ولې کوو؟ نو یو دا خبره یاده که چې دا جنت ده ته په دې عمل کې ملاویږي، دا جنت ده ته د دې عمل د لاسه ملاویږي. دا جنت زما او ستا په نوم نه دی، نه زما او ستا میراث دی. داسې زموږ میراث نه دی چې موږ ته پروت دی او موږ بوله واپس ځو د قشان. په دنیا کې به موږ ډډې لګولې او په آخرت کې به ځو جنت ته؟ چا دا خبره کړې ده؟ بلکې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا وایي، وایي جنتیانو ته به آواز وشي، ونودو ان تلکم الجنه ورثتموها بما كنتم تعملون. دغه جنت ته تاسو ته په میراث کې میلاو شو ستاسو د عملونو د لاسه. څه د لاسه؟ د عملونو د لاسه. بل ځکه الله سبحانه وتعالى دا خبره ذکر کړې ده، وي جنتیانو ته به ملائک وي سلام علیکم، سلام به پی اچي ملائک ورته وي، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون، جنة ننوزي دا آغا أعمال دا لا سكم جتا شكري دي. فبل زكي الله وي كلوا واشربوا هنيئا، جنة يانو تبو لكي خري وسكي مزيدار مزي واخلي، بما كنتم تعملون، والسبب دا آغا عملون جتا شكري دي. نو دا جنة موتا تسب ميراس كي ندي بروت چې موتا بلازم جنت ته ځو، بس موږ ته پروت دی که موږ عمل کوو که نه کوو. نه، جنت ملاویږي په څه باندې؟ جنت ملاویږي په عمل باندې. موحد به جنت ته ځي، خو دی به د جنت لپاره څه کوي؟ دی به کوشش کوي، او کوشش دغه عمل ته وایي. موحد به جنت ته ځي، خو څه به کوي؟ کوشش به کوي، او کوشش څه ته وایي؟ کوشش عمل ته وایي. بله خبره دا ده چې دا خبره صحیح ده چې جنت ته به موحد ځي، نو سوال بیا دا دی، ته ماله دا ګرنټي راکولی شي چې ته به د مرګه پورې موحد یې؟ ته دا ګرنټي ماله راکولی شي چې د مرګه پورې به ستا په زړه کې ایمان یې؟ دا ګرنټي څوک ماله راکولی شي؟
نو چې نشي راکولی نو بیا به ته د مرګه پورې کوشش او محنت کې چې دا ایمان د نه چرته ګډوډ نشي، د توحید د نه چرته ګډوډ نشي. یوه خبره. دویمه، موحد خدا هغه وخته پورې ته پورې نشي جوړېدی چې څو پورې د الله په احکامو عمل نه یې کړی. نو دا کوم موحد دی لږ په ما پوه کوي چې د ټول اعمال پرېښودي او ډډه یې لګولې زه به جنت ته ځم؟ دا څنګه موحد دی؟ موحد خو د الله مني، د الله د پیغمبر مني، د الله په احکاماتو عمل کوي. نو دا کوم موحد دی چې ډډه یې لګولې ده او پروت دی؟ بله خبره هغه دا ده، جنت ته به ځي موحد، خو د ټولو خلکو جنت ته ننوتی یو شان خو نه دي که نه؟ آیا ټول موحدین به یو ځای یو شان جنت ته ننوځي؟ نه. څوک په فردوس کې دی، څوک په بله درجه کې دی، څوک په بله مرتبه کې دی، څوک په بله مرتبه کې دی، څوک په اولنی کسانو کې جنت ته ننوځي، څوک لږ وروسته، څوک په آخره کې چې بالکل سکاره ته جوړ شوي دی به ننوځي. نو دا عمل دې دپاره دی چې موږ جنت ته ننوځو په اولنو کسانو کې او غوره یو مرتبه او یو درجه الله موږ ته نصیب کړي. د دې دپاره موږ دا عمل او دا کوشش کوو. او غټه خبره هغه دا عمل موږ دې دپاره کوو ځکه چې د خاتمې پته نه لګي. او اعتبار کوم عمل لري؟ اخري عمل له اعتبار دی، اولنی نه دی ګورې. او ځکه یاده کوي دا خبره سوسو پیری ما ته اوسته کړیم ده چې په دې به نه دوکه کېږي چې زه فی الحال دیندار یم، په دې به نه دوکه کېږي. دا زړونه د الله په دو ګوتو کې دي چې څنګه او کم طرف ته اړې هغه طرف ته اړې. نو د الله نه به سوال د خیر کې او د دعا په مخه غواړه چې یا الله ما ته مرګ د ایمان سره نصیب کو، یا الله آخره خاتمه مې په ایمان کړه. دا دعا به په مخه غواړې او یریږه به په آخره خاتمه باندې. او یو حدیث کې داسې راځي متفق علیه، حدیث ته په صحیح بخاری سی مسلم کې ډېر دیگری حدیث دی، ان الرجل لا يعمل عمل اهل الجنه فيما يبدو للناس. یو سړی کله عمل کوي د جنتیانو فيما يبدو للناس، خلکو ته دې سکاري دا جنتیانو عمل معنی دا چې په زړه کې سي چلشتي او په زړونو باندې او خلک نه دي خبر، الله به خبر دی. وهو من اهل النار، او حقیقت کې دا سړی جهنمی. دا ډېرې حدیث دی چې یو سړی کار د جنتیانو کوي او اخري ځای جهنم دی. وان الرجل لا يعمل عمل اهل النار، او یو سړی یو کار به کوي چې هغه به د جهنمیانو کار ښکاري او هغه به جنتی. ولې مقصد د دې خبرې ټولې دا دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم انما الاعمال بالخواتيم، ځکه چې اعتبار هغه خاتمې نه دی. دا سړی چې نن د جهنمیانو کارونه کوي دله به الله توفیق ورکړي د مرګ په وخت کې به ده ته جنت نصیب شي. او ځکه حدیث کې راځي یو سړی لګیای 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 د جنتیانو کار کوي تر دې چې د ده او د جنت په منځ کې یو لیش فاصله پاتې شي او مخه ول الله جهنم ته کې لاړ شي جهنم ته، د جنت د دروازې نه دی واپس شي جهنم ته. او جواب یې دغه حدیث کې وشو چې د ده په زړه کې سي چلي. او یو سړی هغه دی چې دې جهنمیانو کار کوي، ښه ګناهګار سړی، ښه، او د ده او د جهنم په منځ کې یو لیش فاصله پاتې شي، رب العالمین مخه د جنت طرف ته کړي، د جنتیانو کارونه شروع کړي او په آخري عمر کې جنت ته لاړ شي. نو دا ډېره د یېرې خبره ده. سید موحد جنت ته ځي، خو دی به څه کوي؟ دی به عمل کوي، دی به کوشش کوي، دی به محنت کوي. چې په دغه کوشش او محنت باندې مړ شو نو دی به جنت ته ځي.